هر کور مکتب د نن زده کړه د سبا ویاړ. السلام علیکم. د هر کور مکتب ګرانو زده کوونکو ستړي مسئ. د دوهم ټولګي د ریاضي مضمون اته دېرشم لوست ته ښه راغلاست. د نن ورځې د درس موضوع مو د درې رقمي عددونو تفریق کول دي. ګرانو زده کوونکو د درې رقمي عددونو تفریق کول هم د دوه رقمي عددونو په څیر ترسره کیږي. طریقه یې داسې ده چې راکړل سوي عددونه لومړی په عمودي یا افقي ډول منظم ترتیبوو. وروسته یې یویز، لسیز او سلیز خانې په منظم ډول له یو بل څخه تفریق کوو. په پایله کې د سوال جواب په لاس راځي. راځي چې په یو مثال کې یې په عملي ډول زده کړو. مثال: احمد چې په 10م ټولګي کې دی، کله چې سهار له کور څخه راوځي نو پلارجان یې 540 افغانۍ ورکوي، چې له دې 540 افغانیو څخه باید 400 افغانۍ د ښوونځي د فیس لپاره ورکړي او پاته پیسې احمد واخلي. اوس نو راځئ چې پیدا کړو احمد ته به څومره افغانۍ ورپاته سي. حل: لومړی عدد 540 او دوهم عدد 400 دی. غټ عدد 540 لوړ لیکو او دوهم عدد چې 400 دی لاندې یې په ترتیب سره ورته لیکو. اوس نو په لومړي ګام کې یویز خانې تفریق کوو. په یویز خانو کې 0 او 0 لرو. له 0 څخه چې 0 تفریق کړو حاصل یې بیا هم 0 کیږي. راځو په دوهم ګام کې لسیز خانې تفریق کوو. په لسیز خانو کې لومړی عدد 4 او دوهم عدد 0 دی. له 4 څخه چې 0 کم کړو په حاصل کې کوم تغییر نه راځي، هغه 4 پاتیږي. په دریم ګام کې به لسیز خانې تفریق کړو. دلته 5 او 4 لرو. له 5 څخه چې 4 کم کړو یو پاتیږي. ګرانو زده کوونکو موږ او تاسې ټولې مرتبې تفریق کړلې او په نتیجه کې 140 په لاس راغلل. نو موږ ویلی سو چې احمد ته به 140 افغانۍ ورپاته سي. ګرانو زده کوونکو په دې طریقه موږ کولی سو هر ډول درې رقمي عددونه له یو بل څخه تفریق کړو. دا و زموږ د نن ورځې درس. په راتلونکي درس کې به د داسې درې رقمي عددونو تفریق کول زده کړو چې پور ولري. په مخه مو ښه.